اجي دا مخال خیال ماما صاحب چې کوم دی هغه زمون سره موجود دی او د مور بیبي دغه تعزیت لراغلو د خیدروتی سره ایمل ولی خان سره لونګین خان سره تعزیت وکړو هغه نو په پښتنه کو زکه چې هغه د فن او د هنر سره تعلق ساتي یو خوږ جبه سندرغاړي زمون د پښتو د جبه ډیر زیات خدمت چې کوم دی هغه تر سره کړی دی په دې کې د وامن شل پاټه جدوجہد ته څنګه ګوري پښتو جبه لا او بیگم نسیم ولی خان سره وخت تیر شوی دی نه تیر شوی خیال صاحب خو د بیبي مور بیبي والي سره تاسو وویل ستاسو د هغې د جون څه درته یاد دي بیبي دې خدای وبخښي الله دې جنازونه نصیب کړي د بیبي سره م پروګرامونه کول او په یو ځای کې ناست وو زنانه بیبیانې وې ټولې او زه یې بنین کولو او ولی خان په جیل کې وو خدای دې وبخښي ټول ما ته وویل خیر محمد استادم بنګار دې لرې لرې نه دا راته ووایه نو هغه ما وویله هغه زمونږ د ټول پښتونخوا د پښتنو مور وه زمونږ مور وه نو بس د هغې په حق کې څه وایم هر څه کم دي هغه ډېر لوی عظیمه انسانه وه خیال صاحب فنکارانو دپاره د هغې څه جدوجهد یا څه سوچ فکر وېژنې څو فنکارانو دپاره نو هغه خو فنکارانو ډېره قدردانه وه ډېره زیاته او خوږېده به فنکار به خوږېده الله درته صحت من که خوشحاله اوسئ.